السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ یادو چې څنګه کولی شو تاسو خپل یوزر ته پکچر ورکړئ. نو راځئ ویډیو سټارټ کړو. اول به تاسو خپل سیټینګ خلاص کړئ، په اکاونټس باندې به کلیک وکړئ. اکاونټس باندې چې کلیک وکړو نو دلته به موږ سره داسې سفاري شي. نو بل تاسو به دلته براوز فور ون ووهئ. نو تاسو چې هر چېرته خپل عکس وي نو هغې د دې ځای براوزوی شي. لکه مثال زه دلته راځمه ډسپیسي ته او لاندې راځم دې ته او دا عکس مثال ورکوم. نو دا دی ورشولو. او که بل دا بیرته چینجوم مثال بیرته دغه ورکومه ډاونلوډ ته راځم دا مثال ورکړم. نو همداسې تاسو نور هم کولی شئ. او که غواړئ د همدې ځینې اوس عکس والئ او بیا یې ورکوئ نو کیمرې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به ځان نه عکس والئ، بیا ضرورت نشته چې تاسو براوز کړئ. بس چې عکس مو واخیستو خپله ورشي. نو دوستانو دا زموږ نننی درس. خدای په امان.